پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی پر هغه چا دی لعنت وی د الله د هر نبی او زما چې هغه زما د اهل بیت زما د کورنۍ الله رب العزت د دې احترام ضروری کړی دی بل سړی د دې احترام چې دی هغه حرام بولی. یعنی خبر داد عزیزانو د پیغمبر علیه السلام کورنۍ انتهای لویه عظمه کورنۍ ده. بیا په هغه کې خبره داد عزیزانو الله رب العزت یو عجبه انداز اختیار کړي. انداز دا دی چې په دنیا کې کله بچی پیدا سي دا د بابا د قوم شمارل کیږي. ټیک سلو ما او تا په خپل قوم کې چې پلار مې د کوم قوم دی ما او تا هغه یو. یو سړی په موږ کې داسې نشته چې دی د مور د قوم شمارل کیږي. نو خبره دا ده د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام نارینه اولاد نه پاتې دی. نو کافرانو به ډېر پیغور ورکوئ ویل تا خو نسل ختم سو ستا خو نسل الله در ختم کوي ته هېڅ شی نه یې صرف ته په دې دنیا کې چې ته ولاړ سې ستا قوم ستا نسل ستا خاندان دا ټول ختم دی. پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام به ډېر پریشان سو په دې خبرو باندې. بیا الله رب العزت د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام سره یوه ناولده معامله وکړله. ناولده معامله دا د عزیزانو چې د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام خپل سکنی زامن چې کوم و خپل زامن دا به په کوچنیوالي باندې مړه سولو د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام لوړې پاتېدلې. نو خبره دا د عزیزانو چې اوس یو سړی دا وایي چې زه سید یم. سید دا معنی چې زه د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د خاندان څخه یم. نو د پیغمبر علیه السلام خو نارینه اولاد نه دی سوی. نو څنګه یو سید دا وایي چې زه د پیغمبر علیه السلام د خاندان څخه یم؟ هغه وجه دا ده چې عزیزانو پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام سره الله دا ښه وکړلو. الله ورته وفرمایلې د خلکو خاندان د اولاد د زامنو د لارې چلول کیږي ستا خاندان به زه ستا د لوڼو د لارې وچلوم. یعنی خبره دا د عزیزانو هر سید چې ته راواخلي هغه روان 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 یا د امام حسن اولادای یا د امام حسین اولادای تکسلو. نو چې یو سړی د حسن او د حسین اولاداس ولا نو حسن او حسین خو د علي زامن دي. نو ته به دا نه وایې چې حسن او حسین د علي زامن دي، ته به دا وایې چې حسن او حسین د فاطمه زامن دي، فاطمه چې دغه د پیغمبر علیه الصلاة والسلام لور. خبر اخلاص ولا یعنی الله دا ټول قانون رد کوي دا یې ختم کوي. لکه عیسی علیه الصلاه والسلام پلار نه لري مور لري، آدم علیه الصلاه والسلام نه پلار لري نه مور لري، او دا غره کوم بی بی حوا چې پلار لري مور نه لري. په دغه ځای کې الله رب العزت بیا دا قانون چې دی هغه رد او بدل یې پکې راوستی. د پیغمبر علیه الصلاه والسلام خاندان د ده د لور څخه جاري سوی دی. اوس عجبه خبره دادم وز ده حضرت علی کرم الله وجوزی خو یو حسن دی بل حسین دی. نو ده حضرت علی کرم الله وجو چې د بل شج سه اولاد سوی دی د فاطمه سه علاوه و هغه ته بیا سید نه ویل کیږي. و هغه ته سید نه ویل کیږي چې د بی بی فاطمه سه اولاد سوی دی و هغه ته سید چې دی هغه ویل کیږي. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي زما د خاندان زما د کورنۍ احترام الله پرس کړی دی بل سړی چې دی هغه د احترام ختمیږي. لکه اوس مثال راواخلی د یزید راواخلی. یزید را ولاړ سو یا د یزید په اشاره یا د یزید مطلب کومندانانو یا د یزید چې کوم مطلب هلته افسران ارشی چولو هغه را ولاړ سو د امام حسین سر چې دی غیر پرې کوي. الانکه د امام حسین احترام دا فرض دی. پیغمبر علیه السلام فرمایي چا و حسین ته بد ویل دی و ما ته بد ویل، چا و حسن ته بد ویل دی و ما ته بد ویل، چا و فاطمه ته بد ویل دی و ما ته بد ویل، چا و دوی ته تاوان ورسوي دا یې و ما ته تاوان را ورسوي. روایت کې راځي حضرت حسن بصری ډیر غټ سړی دی. حضرت حسن بصری فرمایي سلیمان بن عبد الملک دا د هغه وخت بادشاه و. دا وایي ما لره رالی ما ته ویلې چې پیغمبر علیه السلام ما په خوب لیدی زما سر ډیر خوشحاله و زما سر ډیر خوشحاله ولو. نو ته دا څه وجه ده؟ حضرت حسن بصری صاحب رحمه الله ورته وفرمایل زما په خیال سره د پیغمبر علیه السلام د کورنۍ سره دی احسان کړی دی ښه دی کړی دی. تور ته نور ښه خو ما نه دی کړی. یو د یزید دی خو بادشاه سو د یزید په خزانه کې چې ما وکتل د امام حسین سر پروت و. بیا زره ولاړ شم هغه سر ما راواخیستی بیا ما غسل بیا ما کفن بیا جنازه بیا مې پټ کړی. دغه یو څه چې دی هغه ما کړی دی ول ځکه پیغمبر علیه الصلاه والسلام له تا خوشاله و چې تا د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د کورنۍ سره احسان چې دی هغه وکړي.
روایت کې راځي عزیزانو یا حضرت امام احمد بن حنبل فخبل مطلب فضائل الصحابه کې د لیکلي دي او حدیث را نقل کړی دي پیغمبر علی صلوات و سلام فرمایي ک چیر زما خاندان زما کورنۍ د چا سره مطلب زما د کورنۍ سره چا شو وکړلو او زما کورنۍ د هغو شو بدلا ور نه کړله د هغه شو بدلا ور نه کړله پیغمبر علی صلوات و سلام فرمایي د قیامت په ورځ حوض کوثر لره راسي زما د بچان زما د کورنۍ سره چا احسان کړی دی د دې احسان بدلا به زه د قیامت په ورځ په خپله ورکوم د دې احسان دا مسند امام احمد بن حنبل کې دا حدیث نقل سوی دی و د دې احسان بدله پیغمبر علی صلوات و سلام فرمایي زه په خپل ور کوم تاسو زه نه ولا خبره کوم دا جنید بغدادي دا خوډر غټ سړی تیر سوی دی ډیر الله والا سړی ډیر ولی الله سړی تیر سوی دی د چې وو د غیژباز چې غیژباز ولو نو یو وخت به داسې خبره رااله چا بچا اعلان وکي چې پلانې پالوان که هر چا گزار کوي واغه ته زه دومره انعام ورکوم نو خیر دا جنید بغدادي چې دی هغه اعلان وکي چې زه د سره غیر باس خلق آریان سو چې ته جنید وګوره دا غریب خو مسکین غریب په غیر سر نه خلاصیږي دا به څنګه چی شو کې دا امام غزالی صاحب لیکلی دی امام غزالی صاحب د نن څه زر کاله مخکې تیر سوی دی نو خیر اچکل هغه ورځ راله هغه میدان وټاکل سو خلک سره راټول سوي پلانې پهلوان که هر چا گزار کې بادشاه دونه مطلب انعام ورکوي جنید ولاړ سو جنید چې ولاړ سو خلکو ورته وویل چې مکه وسړی کا د خدای بیچاره یې د خدای غریب یې د خدای مسکین یې دا مکه و دا ته نسې کولی ولیا خیر چې کله یې غیږ ورسره ایستله نو غیږ په غیږ ورغلی دا ډېر غټ پهلوان دی و پهلوان ته یې وویلې ول پهلوان نه خبره داسې نه ده جنید بغدادی چې دی دا ډیر غټ پهلوان جنید بغدادی دا ډیر غټ پهلوان بچا اعلان وکړي چې دا جنید هر چا گزار کوي واغه ته زه انعام ورکوم انو خیر یو خوار بوشکی سړی یو غریب سړی یو بیچاره سړی هغه اعلان وکړي چې زه غیر سره باسم نو چې غیر چې استله دا جنید بغدادی لره چې کله دغه غریب سړی په غیر ورالی نو هغه خو جنید بغدادی ته یو شی نه ولو په یو منټ کې گزارولی سلو نو قرار دی سړی په غوښ کې ورته ویلې چې جنید د ولها ولته خو یې غټ پهلوان ستا په پهلواني کې خو شک نسته خبره داسې ده چې زه سید یم زه د پیغمبر علیه الصلاه والسلام اهل یم زه د پیغمبر علیه الصلاه والسلام د خاندان یم دی غریب یم د ماشام ګوله والله کلرم د ماشام ګوله والله کلرم نو بس دا خبره درته وکړه خوښ ستا خپله ده هم یې ګزارولې سي هم یې وژلې سي د وچ مجبورۍ چې دا باچا او ماته د انعام چې دی هغه راکړي قرار جنید بغدادي چې دی هغه غیر سره ایستله ځان یې جان بوج کې په کسته ورته گزار کړي چې یاره ده وګټله خلک هر یو سو دا څنګه کېدلی سي جنید خو دونه غټ پهلوان دی ول دویم وار بیا غیر وباسي بیا چې غیر وایستله بیا دې غریب سړي ورته ویل چې د خدای دپاره د پیغمبر علیه السلام کورنۍ یم خوښه دې خپله ده بیا جنید بغدادي گزار شو دریم واره بیا جنید بغدادي قرار بچاره ولاړ سو لوی انعام و دا غریب ته ورکي چې هغه د خدای بیچاره ولو نو جنید بغدادي د شپې خوب لدی پیغمبر علی صلوات و سلام ورته ویل جنید د ولها ولتاز ما د بچانو خیال وساتي تا فکر وکي الله به در قیامت ته پرستانه نشان چې دی هغه ژوندۍ ولري در قیامت ته به الله ستانه مو نشان ژوندۍ ولري نن چې کله د اولیاء و خبره راسي عزیزانو په هغه کې سر پیرس چې دی هغه جنید بغدادي دی سر پیرس چې دی هغه جنید بغدادي دی په اولیاء و کې الله د دنم چې دی هغه ولي کوي په اولیاء و کې الله رب العزت د ژوند چې دی هغه معلوم کوي یعنی څونه لوی ولی الله څونه لوی بزرګ چې دی هغه تیر سوی دی بیا بل خبره درته کوم امام غزالی صاحب رحمه الله لیکلی دی وای وای یو شزا ولا هغه کندس ولا چې کندس وکور خاندان څوک نه درلودي نو قرار بیا دار روان اس ولا هلا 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 بل وطن لره رالا بل وطن لره چراله نو قرار د کور دروازه ور وټه کولا چوروي ټه کولا هغه ول خیر سړی ول راوته ول داس د پیغمبر علی سلام د خاندان يم داس مسافر يم خاوین نه لرم اولاد نه لرم مجبور يم د خدای مجبور يم شپارک هغه ورته ویل دا بیا مسلمان چې ول ورته ویلې ول څه ثبوت لرې پر دې خبره باندې چې ته د پیغمبر علیه السلام د کورنۍ یې ول مسافر یم د خدای بیچاره یم څوک مې نه پیژني نو زه تا ته څوک در وښایم ولیا ورسه ثبوت راوړه خیر
بیا رااله دا ښځه بل کور دروازه یې وټکوله، دروازه چې وټکوله قرار هغه سړي دروازه، بیا یې ټوله حال ورته ووایه، بیا سړي ځی چې دی هغه ورکوي، ځی چې ورکوي نو د شپې دغه مسلمان خوب ویني چې د پیغمبر علیه الصلات والسلام په دربار کې خلک راځي، مطلب حساب کتاب شروع دی، خلک راځي مطلب پیغمبر علیه الصلات والسلام چا شفاعت کوي، د چا سفارش کوي. دغه سړی چې رالی ولی یا رسول الله زه ستا د امت یم، زه مسلمان یم. پیغمبر علیه السلام ورته وفرمایل ته پر دې څه ثبوت لرې، ګواه لرې؟ هغه ولی یا رسول الله ګواه نو زه څه درته ووایم؟ ولی یا ورسه ګواه پیدا کړه، ولی یا رسول الله زه مسلمان یم. پیغمبر علیه السلام ورته وفرمایل ستا کور لره زما د امت زما د خاندان یوه کونډه درله، تاسو بوت جنې غوښتئ، ګواه جنې غوښتئ، ورسه ګواه راوله، بیا زه تا پرېږدم. کنه خبره چې دغه نه ده، دی چې سار راپورته سو په بغارو په ژړا دار په داره په منډه سولو چې دا څه فساد راوسو، رالی هغه کور یې پیدا کړی، هغه بیا د مجوسي کورو د کافر کورولو. ورته ویې ویل چې دغه ښځه چې د هغه راکول څه کوې؟ ول داسې ما نه پرېښولو، ما داسې خوب لیدلی دی، ول هغه خوب ما هم ولیدی، پیغمبر علیه السلام له ما راضي ولو کلمه یې وویله، ول دا زه و تا ته درکولی نه سمه، ما ته پیغمبر علیه الصلات والسلام انعام راکوي، پیغمبر علیه السلام ما ته دعا وکړه چې تا زما د خاندان یوې ښځې عزت دی هغه خوندي کوي، زه په مخه دې ښځه تا ته زه درکولی نه سم. یعنی د پیغمبر علیه السلام د خاندان د یوې ښځې د ثبوت وغوښتئ چې ما ته ثبوت راکړه. عزیزانو په نن دور کې بیخي ډېر خلک داسې دي چې هغو ځانونه په سیدانو پورې تړلي دي، که کاکړ دی، که خلجی دی، که اڅکزی دی، که دورانی دی، ډېر خلکو تاسو وګورئ عزیزانو هغه په سیدانو پر ځان تړلی دی. پیغمبر علیه الصلات والسلام فرمایي چا چې خپل خاندان بدل کړي، چا چې خپل پلار معلوم او پلار یې بدل کړي، دې شرک وکړي. پیغمبر علیه السلام فرمایي دا جهنمی دی. پیغمبر علیه الصلات والسلام فرمایي دا چې یو سړی کاکړ راولاړ شي اڅکزیتوب چې دی هغه شروع کړي، یا اڅکزی راولاړ شي وایي زه کاکړ یم، دې د الله سره شریک ونیوئ. چپ سلو دې سړي چې دی هغه ګناه کبیره وکړه، پر دې سړي جهنم چې دی هغه واجب سلو، جنت چې دی هغه پر حرام سلو. نو چې یو سړی راولاړ شي د پیغمبر علیه السلام پر قوم باندې لاس نشي، د پیغمبر پر خاندان باندې لاس نشي، د هغه به بیا څونه لویه سزا وي، څونه ډېر خلک دي. چونکې نبی علیه الصلات والسلام مبارک د ګر جهان نبی دی، خلک راځي هیڅوک یې پوښتنه نه کوي، یو وایي زه سید یم، بل وایي زه سید یم. حالانکه تپ شپ شي واخله، تپل پسې واخله چې وګورې یا به څوک یا به څوک یا به څوک. خاندان یې پیدا کوي موږ دا یو، دی وایي زه سید یم. خاندان یې پیدا کوي موږ دا یو، دی وایي زه سید یم. نو خو چونکې خبره دا ده، د دې پوښتنه د قیامت پر ورځ کول کېږي، کنه اوس دورانان راولاړېږي، هغه دا چا چې درانه دا زه پېژنم، دا جرت دی وروره، کاکړ وایي دا زه پېژنم، دا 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 لچی دی، بیا دغه رقم اڅکزی وایي زه پېژنم، دا پلانی دی، ځکه خوا به دی په سیدانو کې دا نست، هغه وایي ټیک د سید ته سید یې، سید بوسه. خو د قیامت پر ورځ بیا خبره معلومیږي، خپل خاندان مه بدلوئ عزیزانو. انسان په خاندان باندې نه شایسته کیږي، انسان په اخلاقو شایسته کیږي. شایسته اخلاق خپل کا، که جد ولې لا به هم الله رب العزت تر سید وتا ته غټه درجه درکې. او که ته وازه سید يم، اخلاق دي د پیغمبر نه دي، عادت دي د پیغمبر نه دي، نو بیا په دې خبرو سړی نه خلاصيږي عزيزان، په دې خبرو سړی خلاصيږي نه. نو پیغمبر علی السلام فرمایي کزما د خاندان سره چا شو وکړلو، هغه بدلا ور نه کړ، د قیامت پر ورځ راځه زه خپل بدلا درکومه.